خو دا سونه خخه خبره ده چې دا ماشومان راشي خواهش لري چې مونږ د سره ملاو شو بل چاله نه ځي او مونږ راشي دونه د لرې نه راغلي او دونه ویټ یو چې ما ته پته ولګي ما خپل هر کار پرې خو زول رالم په منډه ما ویور زما فینز دا نن ډېر خسته ماشومان راغلي دي دا زمونږ یو ډېر د خوګ رور بچی دي چې ای سره خیر زمونږ دغه شوی دی خو ما ته نه پته چې دا نو دی راغلي دي او دی خو وی چې خان بابا یې موزان غټ کړي را غټ کړي جیکټ ویکټ یې چولې دی او ته وسه خان بابا شان مو جوړل غوړې او څه بګه خلک وځي تیر وځي او نو بس کې خبرې کا وکړه خبرې کا وځي خبرې وکړه شابه خان بابا ها دی وی چې ستاره ویډیو غانې موږ ورمو دی دی په چلو دی دا سوق دی دا سوق دی دا غدي کنه د ماته وی وی ستاره غاړه څه شو تا چې ګټلې مو دا هغه لکه چې تاسو سره ما دا ګړی زور کړو اگر نه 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 ما چې ورته مې ما چې ورته چا بيتي والا تاسو یا دې چا بيتي وته مې چا بيتي والا مې چا بيتي والا نه خان بابا مبارک یو دو خبرو کنه ته خان بابا جوړې دل غواړي ها واخله دې دا کوم ځای نه راغلي سلام بابا اسلام آباد نا پشاور سونا انتظار مو کو دیر دیر خان بابا پکور نو اصل کی چ رنگ را پسو شو می من مار را غلی دی ها نو بس رالو ولا دا زمون گمی نوال دی ماش من دا سی مون تاسو تاک سر دا میسج کو ایو جر دا فیل دیر خست فیل دیر الحمدللہ لگا سپورٹس دا سی سیز دی چ گورا تاسو بد ماش مان ہو کے زمون بری فیل کی مشران راضی زنانا راضی ماش مان راضی زمون خوین دی مین دی تو زمون مشران دی رونن دی دا زمون بچو پشان دی دا گورا راغلی دی لالا لگا دل دو بلاڑ ماش مان تا سر مین کی دا سو دی ہر ویڈیو زما کتری دا مات وی یا سپورٹ کی ناستو ما دې دا غزیر کنه تاسو چې پکې راتلې و غان په لګولې و ما دا بالکل غزیر ها بل راځي ملمان راکران چې راغلي دا پولیس والا و سره پیژنې ملمان ازنه یې روبوت ها ها بل ما شو یو تاسو پین راغلي و دا غي بارک یو دوه خبره وکړي ما شوم دا خو زمونږ ډېر خواګه فین زی دا خدا سي فین دي چې هغه بالکل اگر ماشومان خدا سے جو یا اللہ وی سب وسر حساب کتاب نہ کو نہ مانے دای داسے تو بوزرو گڑس ما داسے ویڈیو گانی وسر ای سر ما جوڑے کڑے چے ماشاءاللہ ډیر خوند را کر ددی زتا است اکثر ویم چې بای داسے سو کې گنا چے تا ستا داس چې ویم دا بوز په پنجاب اردو کې ویم چې زمون ټول پاکستانی ویني خو زتا است صرف دا ویم چې داسے سو کې زتا نه چې سو یم الحمدللہ زچ سیم از غتا استم پتر الله مونږ لا زیرا کړي خدا سونه خه خبره ده چې دا ماشومان راشي خواهش لري چې مونږ د سره ملاو شو بل چاله نه زی مونږ راشي دونه د لری نه راغلی او دونه ویټ یو چې ما ته پته ولګي ما خپل هر کار پرې خو زول رالم په منډه